لار لار د ژوند جوړونی، لار د لار د بقای، بقای د پتیارو کې نور الهدای، د پتیارو کې نور الهدای. لار د ژوند جوړونی، لار د بقای، د پتیارو کې نور الهدای، د پتیارو کې نور الهدای. تا چې یاد کېږي زړونه ودان شي، روح تازه کېږي مړاوي شیطان شي. تورو تیارو کې هر څه روښان شي، سپین دی پیغام دی سپین رنگ نمائی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. د منار راډیو ډیرو قدرمنو اوریدونکو خوندورو، د اسلام د سپینې لار د خپرونې درنو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د الله عز وجل نه تاسو ته عفت او عافیت، امنیت او سوکالی او خیرازی او آبادی غواړو. اله العالمین دې زموږ په دې مظلوم ملت باندې رحمتونه نازل کی، او په ټول اسلامي امت دې الله عز وجل لطف او کرم د عفو او د بخشش او د راحت فرمایي. درنو اوریدونکو، دا د تیر په څیر باندې یو ځل بیا کتاب د احادیث ګل غنچه بلوغ المرام شریف فلاس کې لرو، او د الله عز وجل په توفیق باندې نهم کتاب چې کتاب الجنایات د په هغې کې د دویم باب دویم لمبر حدیث ته رسیدلیو، چې د مسلسل حساب باندې دا یو زر لسم لمبر حدیث دی. یعنی بتوفیق الله عز وجل الله دې قبول کاندي، تر دې ځایا موږ یو زرو نه احادیث ژباړلي او په هغې مو مختصره رڼا اچولي، او د هغې نم د خیر او برکت په نیت باندې استنباطات د صحیحو مسائل کلی دی. والعلم عند الله. درنو اوریدونکو، دا دی بیا شروع کو په یو زرو لسم لمبر حدیث. راوی الحدیث عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه، جلیل القدر صحابی دی، چی صاحب نعلی رسول الله صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مسواک او دارنګ د اوداسه د اوبو خادم، او دارنګ د نبی صلی الله علیه وسلم د پڼو مبارکو برابرونکې، جلیل القدر عبدالله ابن مسعود حافظ القرآن الكريم ومفسره، د هغه په روایت باندې پیل کوو. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، أولى عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه سخر ويده، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، غد نبي كريم صلى الله عليه وسلم ندى رواية نقل كي، چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرماي لدي دية الخطأ أخماسا، د خطا قتل دیت هغه به پنځه قسمه وي، پنځه دفعې به وي، عشرون حقه، شل اوښانې په سلو کې به حقې وي، چې دا ښې مضبوطې اوښانې دي، و عشرون جزعه، او شل پکې ځوانې اوښانې، و عشرون بنات مخاض، او شل پکې یو کلنی بنت مخاز خانی دی، و عشرون بنات لبون، او شل پکی بنت لبون دو کلنی دی، و عشرون بنی لبون،
او شل پکې بنی لبون دي چې دا ټول سل او خان جوړيږي. نو پنځه دفعې شولې لاندې روایت کې بیا ثلاثي درې اړخیزه تقسیم دی چې هغه بیا ډېر صحیح دی. اخرجه الدارقطنی، دا مبارک حدیث امام الدارقطنی په خپل سنن کې راخسته. واخرجه الاربعه بلفظ، او دا مبارک حدیث ابو داود ترمذی نسائی ابن ماجه سنن اربعه نقل کړی دی بلفظ پدی منی وچ عشرون بنی مخاض بدل بنی لبون، او شل پکې یو کلنی وخان دی په ځای د دوه کلنی وخانو یو کال راغلی دی. واسناد الاول اقوى، وغه حدیث سند چې مخکې ذکر شو د دې دویم روایت چې د سننو روایت د دې په نسبت هغه قوي دی. واخرجه ابن ابي شیبه، او نقل کړی دی او راوړی دی حافظ ابن ابي شیبه رحمه الله من وجه اخر په بل سند سره موقوفا، چې هغه بیا فتاوى د صحابي ده رضی الله عنه، وهو صح من المرفوع، او حديث موقوف دي زيكي اعلى ديو صحيح دي لمرفوعا. واخرج ابو داود والترمذي من طريق، او دا مبارك حديث ابو داود والترمذي نقل كلي دي دا سند دا عمرو بن شعيب عن ابيه عن جده رضي الله عنهما تخا رفعه، شي عمرو بن شعيب دا حديث مرفوعي ومنصوبي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تچ فرمائی چی عدیت و ثلاثون حقتا، دا قتل خطا دیت اغا دری دفعی دری کٹگوری نمانی تقسیم دی چی دیر شب پکی پخی و خانی، و ثلاثون جزعتا او دیر شب پکی زوانی و خانی چی داش پیتشوی، و اربعون خلفتا فی بطونها اولادها و سلویخ بپکی احغا بلار بیو خانیوی چه پا گیرده کی بچیانوی. حدیث و روایت دا عمر ابن شعیب پا نسبت دا روایت دا عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا روایت دیر اعلا ده، او دی روایت تبع علماء حسن ویلی دی. البته تیر روایت که ضعف موجود، حجاج ابن ارطاط ضعیف و مدلس مو عن عنی پکه هم کړی و، او په دی روایت کې ډیر د تیر روایت په شان علت نشته. نو خلاصه به دا ووایو چې دیت د قتل خطا، چې په خطا کې او مسلمان بل مسلمان مړ کی نو سل اوخانې به ورکوي، چی په هغې کې به دیرش پخې وخانې وي، دیرش به پکې ځوانکې وخانې وي، او څلویښت به بلار بی وي چې د هغې په خېټو کې بچیان وي. نو دا شپېته اوخان شو، په دې ټول سل شلو چې دا دیت د قتل خطا دی، او دا هغه قتل خطا دی چې دا قصدن قصد شبه عمد نه دی بلکې عام قتل خطا دی. د حدیث کې که سړی جور سوچ وکړي نو اسلام د خلکو اقتصاد نه خرابوي او نه بربادوي، بلکې انسان محفوظوي. چې کله یو انسان ته وویلی شي چې قتل دې کړی دی، د محکمې فیصله د اله د سل اوخان په دیت کې ورکه، نو دی به نارې سوري کوکارې جوړې کړي، او په زرګونه خلک به عبرت واخلي چې زه به د هېڅ چا باندې لاس د ظلم نه پورته کوم، او هېڅ مسلمان به نه ځوروم نه به یې وژنم، ځکه محکمه زما په رابطه شریعت نافظوي او عملي کوي. پر ما به د سلو اوخانو تاوان راشي که ما بی گناه سړی چې شریعت د هغې وجهنه حرامه ګرځولې د هغه مې مړ که، او یا مې د بېباکۍ د وجه نه اخوا دېخوا پایرونه کول او دقت مې نه کوه، او په دې کې مې بېګناه انسان خطا انویشته، نو په دې سره به انسان رابیدار شي، او هغه انسان به غلطي نه کوي، او دا به بل مسلمان ته اصلحه نه خړچوي راخړچوي، ځکه د دې دیت زور به یې لیدلی وي. یو زور یولسم لمبر حدیث، وعن ابن عمر رضی الله تعالی عنهما، د عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما څخه روایت دی، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال،
چه آغا ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا روایت نقل کئی چه آغا فرمائی لی دی ان آتن ناس علی اللہ ثلاثتن درین پرداسی دی چه آغا دیر زید سرکش دی بدترین سرکشان پر اللہ باند دری کسان دی اول من قتلم فی حرم اللہ آغا مجرم دے چه دے بی گناہ انسان قتل کی دا اللہ پا حرم کی دویم او قتل غیر قاتلی ہی اخپل قاتل من نکی او پردے سڑے وجنی دریم او قتل لی ذحل الجاہلیتی او یاد جاہلیت دکینی پا اساس مانی یو چوک ملکی د جاهلیت فتنه بدله په اسلام کې واخلی. دا حدیث په دې خبره باندې دلیل ده چې د قتل ګناه عموما پلیته ده. عموما ناولی ګناه د الله د نوم ذات مسلمان ته وساتي چې مسلمان هغه د مسلمان رور قاتل ګرځېږي، مگر دری قاتلین داس عظیم مجرمان دي چې د الله د رحمت نه شړلې شوي دي او د الله په قهر اخته دي. یو هغه چې د الله په حرم کې خلق وجني، ارض حرم ارض مکه المکرمه هغه کې خلق وجني، او دوم هغه څوک چې هغه خپل قاتل نسی کوي بلکې د قاتل ورور او تره او پلار یا زوی یا د قبیلې مشر هغه وجني، د خپل قاتل په ځای باندې د مدعی په ځای باندې پردي خلق وجني. دریم هغه څوک چې هغه په جاهلیت کې چې کومې فتنې دوی ته اوښتې دي اوس یې اسلام قبول کړی دی او په اسلام کې د جاهلیت فتنې ژوندی ساتي او قتلونه کوي، نو دا درې طبقې خلک د الله د رحمتونو نه ناشړلی شوي، د الله په قهر باندې ګرفتاره دي او دوی ته اعطی الناس د خلکو نه بدترین سرکشه خلک ویلی شوي دي، نو دوی د الله د رحمتونو لایق او مستحق نه دي. حدیث کې بیا هم د دې خبرې تأکید دی چې و مسلمانانو بیګناه انسانان بیګناه مسلمانان مه وژنئ. حدیث کې په دې یوې برخې باندې لږ معمولي رڼا اچو چې او قتل غیر قاتله، یا یو څوک راپاڅېږي او خپل قاتل پرېږدي او بل مړ کي. ډېر ځله یو انسان هغه خپل مدعي وجني په ډک موټر کې، نو څوارلس او دیارلس یو او دوه او درې او سره بی ګناه مسلمانان وژني، نو د دې به الله شدید پوښتنه د دې انسان نه کوي چې یو خو د قاتل و پلار او ورور یې درته وجلی و زوی یې درته وجلی و، لیکن دا نور دې په کومه ګناه باندې مړه کړه. او هغه هم کار د محکمې و چې اسلامي محکمه باید هر اړخیز معلومات شواهد او دلایل د مدعی مدالحې نه راجمع کړي او بیا به د ډېر تحقیق نه وروسته د قصاص حکم نافذ ای. او تا مسلمانه چې لنډاکي دې وکړل او پردې سړی دې وواجه او بیا جاړې او زارۍ کوي چې زه تېروتې خطا شویم، مخلوق به ده ته معافي وکړي، لیکن د الله عز وجل حق او حد چې دې پیمال کړی دی دې سره به څه کوي. الله عز وجل دې موږ د جاهلي جنجالونو نه وساتي. اخرجه ابن حبان في حديث صححه، دا اوږد روایت کې حافظ ابن حبان دا الفاظ نقل کړي دي په یو اوږد حدیث کې چې دا د هغې برخه ده. امام بخاري په دې بابت په خپل صحیح البخاري کې 6302 یو لمبر حدیث راوړی دی چې دې مسئلې ته نور هم وضاحت وربخي که د چا تفصیل ته اراده یې، نو وردي شي او فتح الباري دې وګوري او لمبر د حدیث 6302 یو لمبر حدیث راوی الحدیث التا عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما ده یوزر دولسم لمبر حدیث. وعن عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنهما اول عبد الله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنهما څخه روایت ده چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال
يقينا رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمائل دي على ان دية الخطأ والشبه العمد خبردار ده خطا قتل دية او ده شبه عمد قتل دية ما كان بالصوت داغ قتل ده چه دا پا لرگی سر وشی والعصوایا پامسی سر مئتا من الابل ندیت دا دی سل اخان دی من هار باعون فی بطون اولادوها سلویخ با پک داسی چه بلار بیوخی بای پخیرتو که بی بچیانی اخرجه ابو داود و النسائی دا روایت ابو داود و النسائی نقل کرده و ابن ماجه و حافظ ابن ماجه نقل کرده و صححه ابن حبان او دا حدیثم دار از حافظ ابن حبان نقل کرده ده دا حدیث مخ که تیر شپده که دون اضافه واله و چه کچوک پیو پتاق و ربل بانده سوک ملکی یا عموماً دا لگولو پا امسامانی ملکی نو دا با دا دی سڑی اجل را غلیو لیکن عادتاً پا داغا معمولی چانگوٹیو او لرگیو مانی انسان نمری نو ده چه مل ده دا قتل شبه عمد قتل خطا ده او دا دی با دیت مغلزوی خو لیکن قصاص دا دسی انسان ننشی اخست لکه او یو چی یو انسان را ایسار کرده شی اغا زنده شی یا پا وڑو وڑو چخچو مانی او وجله شی نو اغا خو جدا خبره ده چه ال تا دا اغا قتل وی ورانی ولی پا گتو ایم وی پا لرگی و هم وی پا تیغون و چاقوگان ایم وی نو اغا خو قتل عامد ده او ده خلق و اراده ده انسان ده قتل ولو کرده ده و قتل شه حقی که خو بی قصاص ده خدا چی ده کوچو ده بازارونو سر چوک جنگ گونوی او پا دی که تس تو سوشی ده لرگی و ده چانگوطی و دارنگی ده امساگان و جنگ جگڑه وشی که پا دی که چوک راو خورزه ده ملش نو قصاص بنی البته دیت به مغلزوی یو زورو دیار لسم لمبر حدیث براشی او پا دی حدیث که با وضاحت ده دی خبری وشی چه لکه چنگ چه ده طول انسان ده بدن دیت اغا غختل جایز دی ورکول فرض دی او داغی تعیین شریعت متحرک کرده ده نو دارنگی چه ده یو انسان ظلمن گوتی غوچه شوی نو پا حقی که با هم ده دیت ورکیم دارنگی غا خونهی وغرز ولیشو دیت بلازمی گوتی بیاد لاسونو او ده پخو برابری دی پا یوا گوتا که لس اوخان دی کچا ده چانا یوا گوتا هم غوصا کرلا هر یوا گوتا چوا ده لس اوخان و جرم وکا اوس بده پا دیت که غختون که تا ده یوی گوتی پا سر بانده لس اوخان رو کهی چو پوری چی دیت تا نیرسه دل سلو اوخانو تا وعن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما لعبدالله ابن عباس رضی الله عنهما سخر روایت ده عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی هذه و هذه سواء دا قچا گوتا یعنی الخنصر ولی بها مو دا غٹا گوتا دا دوار پا دیت کی برابری دی دا لاس طول گوتی یو شیدی نو دا دی با دیت هم پیو اندازی پیو گوتا باندی لسوخان رواه البخاری دا روایت بخاری نقل کرده ولی ابی داود و ترمیزی و ابو داود و ترمیزی که دارازی چه دیت الاسوابع سوا دا گوتو دیت یو شانه ده ولسنان سوا او دا غاخون دیت چی پی غاخ پینزو خان دی هر یو غاخ چیوی کما خامخوی او که دا جامع غاخی پاگه که پینزو پینزو او طول غاخون سر برابر دی اثنیت و ورس سوا مخامخ سنایا غاخون چی دی دا اوور سر و ذرسو دالور غاخونه پالوانان غاخونه دا دوال برابر دی پا دیت کی ولی ابن حبان او دا حافظ ابن حبان پا سعی که رازی مرفوعا دیت و اصواب الیدین و الرجلین سوا دا دوال لاسونو گوتی
د دوالو پخو گوته هغه دواله یو شان دي د دوالو لاسونو پخو گوته هغه دواله یو شان دي یعنی په دیت کې پی گوته لس لسو خان عشر من الابل لكل اصبع د هره گوته په مقابل کې لس لس او خان دي. دا حدیثم د انسان د حفاظت د پاره بهترین ذریعہ ده زکه زجر ده او ممانعت راغله ده چې مکوي مسلمانانو اذیتونه او جنایتونه مکوي کنه په دیتونو به وزوریږي او به کړیږي او د فی ګوته به قاضی د اسلام پر تاسو فیصله وکړي چې مجنیون علیه ورسوته یا مجنون علیه ته لس لس اوخان د پی ګوتې په عوض کې ورکه چې کله دونه درد موجود وي بس د هغې احتیاط به کوي چې څوک مې د لاسه مړ نه شي. که یو ځل د الله عز وجل یو قانون په بشریت کې تعمیل شي په دې معموره ځمکه باندې نو انشاءالله د ټولو دپاره به زاجر واقع شي او د هدایت سبب به شي. د دې وجې نه یو حدیث کې راځي که څلوېښت کاله په یو سیمه باندې باران وشي دونه خیر به د دې سیمې خلکو ته ونه رسېږي څونه خیر چې په یو حد نافظېدو کې دی په یو حکم الله تطبیق کېدو کې دی. د دې وجې نه اسلامي حکومت به اسلامي سلطنت او عمارت به بتوفیق الله عز وجل د جرمونو مخنیوی هغه د شریعت الله په تطبیق سره کوي او په دې سره به په هیچ چا باندې ظلم نه شي کېدی بلکې د مظلوم هغه بدل به واخیستلی شي چې د هغه په واک کې نه و بدل اخیستل او اوس اسلامي قانون او اسلامي شریعت د هغه تر څنګه به ودرېږي او بدل به د هغه دپاره اخیستلی کېږي. یو زرو څوارلسم لمبر حدیث دی ډیر زیات مهم دی. دا یو زرو څوارلسم لمبر حدیث امام دارقطنی په خپل سنن کې دریم جل یو سلو شپږ نوي امام حاکم په مستدرک کې څلورم جل دوه سوه دولس سره د صحت نه او همدارنګه نس ابو داود نقل کړی دی څلور زره پنځه سوه یو اتیا لمبر امام نسائی نقل کړی دی څلور زره اته سوه څلور دیرش او الصحیحه کې شیخ الباني په یو زرو شپږ سوه پنځه دیرشتم لمبر باندې راوړی دی. راځئ چې دې حدیث ته متوجه شو او د الله د رضا دپاره د دې حدیث په اوږدو کې سرونه کته کړو او وګورو چې دا حدیث څه وایي. بالخصوص علماء کرام خطبا هغه د دې حدیث ته پاملرنه وکړي او د ملت او د امت د سرکشانو اصلاح او د احمقانو اصلاح دی په دې نبوي نسخه باندې وکړي انشاءالله د ټولو به پکې خیری. حدیث وعن عمر بن شعیب عن ابیه عن جده لعمر بن شعیب رحمه الله څخه روایت دی لی د خپله پلاره روایت کوي چې شعیب دی شعیب ابن محمد رحمهم الله روایت کوي له خپله نیکه چې عبدالله بن عمر بن عاص جلیل القدر صحابي دی رفعه چې دغه عبدالله بن عمر بن العاص رضی الله تعالی عنهما دا حدیث مرفوع نقلی یعنی نسبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم تصحیح شوی دی. فرمای نبی کریم صلی الله علیه وسلم من تطبب ولم یکن بالطب معروفا فاصاب نفسا فما دونها فهو ضامن. فرمای من تطبب چا چې ځان طبیب او ډاکټر که معالج ولم یکن بالطب معروف او نو په طبابت باندې مشهور د ده د ډاکټرۍ او طبابت هیچ چا څه نه دي ویلی دی پوهه نه لري په طبابت باندې او ځان نه طبیب جوړ که فاصاب نفسا او د په دې کچه طبابت باندې په دې کچه ډاکټرۍ باندې یو نفس تل
تلف ک فما دون حیا د نفس نټیټ د نفس یو عضو تلف کړه فهو ضامن دغ ناقص طبيب ناقص ډاکټر ضامن دی د هغه جنایت چې د تداوی په نوم باندې د سر ته رسولی دی. دا روایت اخرجه الدارقطنی امام دارقطنی نقل کړی صحیح کړی دی حاکم وهو عند ابي داود والنسائي ابو داود والنسائي کې مشته وغیرهما او نورو کې الا من ارسله اقوى ممن وصله مگر چا چې منقطع نقل کړی دی مرسل هغه اولا دی هغه قوا دی د موصول نه. صحیح خبره دا ده چې دا حدیث حسن دی په اعتبار د ټولو اسانیدو باندې او د دې حدیث مطلب او روانه معنا دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې فرمایي چې چا د ځان نه معالج جوړ که په داسې حال کې چې هیڅ د علم طب ماهر نه و نی طب نبوي لوستلی او نی طب عصري چې طب انګریزي ورته وایي نه یې دا لوستلی و او ځان نه طبیب او ډاکټر او روغتیا پال جوړ که او دی مشهور نه و په طبابت کې او که د د لاسه نه چاته ورواوخته څه شی چاته ورواوخته تاوان که انسان مړ که یا انسان فلج که یا یې بل ځای ولا اپریشن که هغه د بدو شه او دی جاهل انسان چې ځان نه ډاکټر جوړ کړی دی نو دی به ضامن وي په اسلامي محکمه کې به په تمانی فیصله کیږي چې شابه که د دې جهالت جواب دی اوس ووایا مانا دا شوله چې هیڅ انسان لره په کار نه دي پاتې لا مسلمان هغه خو باید سل ځله خودداري وکړي چې څوک د علم طب ماهر طبیب او ډاکټر او معالج لوستونکی نه وي او دی درملتون خلاصی گولی خرسی یا په شهر نافرسان کې دا انسان د ډاکټرۍ معاینه خانه خلاصی او دی د خلکو علاجونه کوي په ناپوهۍ باندې نو دی یقینا چې ضامن دی د هغه تاوان چې د بیګناه انسان ته اړولی دی په دا معنا سره چې دې انسان چې د چا علاج وکړه دا علاج یې په جهل او ناپوهۍ او ناخبرۍ کې وکړه فني او مسلکي نه دی او د ځان نه طبیب جوړ کړی دی نو اوس به اسلامي محکمه شرعي محکمه دا مجرم رانیسي او په سزا به رسوي ای کاش ارمان ارمان چې الله عز وجل نه وویریږي زموږ مشرع او په دې رابطه باندې دقیقې څېړنې او تحقیقات شروع کړي او د هیڅ ډاکټر او طبیب چې هغه نه پوهیږي مګر د هغه دواخانه او معاینه خانه بنده کړي او خلک د دې لعنت نه خلاص شي. د دې حدیث په مفهوم کې منطوق خو دغه په مفهوم کې راځئ چې سوچ او فکر وکړو چې کله یو څوک متخصص نه وي د معالجې او د تداوي علم سره نوی او دا په انسانیت معنی لوبې کوي نو شریعت الله دته وخت نه ورکوي اجازت نه ورکوي چې ته په طبابت کې چلیږه بلکې د ده سره محاسبه کوي. نو راځئ چې د هغه چا په حال باندې سوچ او فکر وکړو چې یو څوک عالم نه دی او د ځان نه یې د وچې مفتي جوړ کړی دی فلانون کافرون فلانون کافرون انت کافر وزاکه کافر فلانی کافر دی فلانی کافر دی نه په قرآن پوهیږي نه په حدیث پوهیږي نه په اسلامي فقه پوهیږي نه د اسلامي تاریخ نه خبر دی نه د سیرت د سرور عالم نه خبر ده او د ځان نه مختی جوړ کړی دی مختی مفتی نه دی مختی دی او مختی دی خطاکار دی نو دغه مختی چې دی مختی دا مجرم دی په دې معنا باندې مجرم دی چې علم الکتاب والسنه علم الوحی علم الفقه علم اصول الفقه علم الفتاوا د ده سره نشته او دی د جمعې خطبې کوي دی په رادیوګانو کې د اسلام نمایندګي که ځان ته مذهبي سکالر وایي په داسې حال کې چې دی په یو دوه باندې نه پوهیږي نو داسې خلک هم مجرمین دي چې د انسان د نفس په طلب مانی معالج محاکمه کیدی شي نو داسې انسان خو به یو په زر ځله دولت الاسلام سلطنت اسلامي حکومت اسلامي به راپاڅیږي او داسې انسان به محاکمه کوي
چې تا سره د څلور پنځو شپږو خبرو تخصص در سره دی چې هغه هم د توتینامی خبرې دي او هغه هم د ډیر محدود اسلام ترجمانی کولی شي هغه بیانوه لیکن تا لڅ دي چې ته د اسلام ټول اړخونه تشریکه او بیا فرعون ته فرعون علیه الصلاة والسلام وې نو دا خو د الله د دین سره جفا کاری ده چې یو څوک متخصص نه وي څوارلس پنځلس کاله یې په تخصص د علم الدین کې علم الشریعه کې نه وي تیر کړی او هغه د لږو ورځو مسافرۍ نه کور ته راستنیږي او بیا وایي چې ما دوزخ او جنت ولیدل او ما الله و رسول ولید او ما خیر او شر ولید او ما تغوک شي چې زه تاسو ته ټول دین تشریکم دا د پلار په وس کې هم نه ده دا ټول اټکلیات دي ټول قصې دي باطل او موضوعات روایتونه دي الا ما شاء ربک په استثناء د صحیح قران او صد آیاتونه او د صحیح حدیثو نور اکثر من گلتی دی مگ پا دی مکلف یو چه متخصص تا مراجعو کو چه کلا خار تا خپل روغ تیافال تا ناروغ راولون و تپوس و پختنه کو چه دلتا دسترگو متخصص سوک ده دلتا دغوگون متخصص سوک ده دا اپریشن متخصص سوک ده هیچ کلا مداسی ندی کلی چه دغوگون متخصص تم دا عصاب و مریض راوسته یا مو زنانه حامله اغا دسی او داکتر تا راوسته وی دا علاج دا پاره چه زنانه مشکل لری چه اغا داکتر متخصص دا لی ونو ده د مجانینو ده او موږ مریضه غته کینو نه د زنانه و نارینه طبیبانو توفیر کو د متخصص او غیر متخصص طبیب او ډاکټر او روغتیاپال توفیر کو اهل علم لورزو او اهل خبره و تکینو نو ول موږ د دین پر رابطه باندې د حق فرستو علماو د چا د خلو مبارک نه چې د وحی صفا چینه را روان دي ول هغوی له ورزو چې د هغوی نه د خپل دین په رابطه باندې تفصیلات غواړو زه دې ته حیران یم چې موږ د دنیا په رابطه باندې ډیر تأکید کوونکی ولس یو لیکن د دین په رابطه باندې یو اندازه بې باکي او لاوبالي زموږ په قشر کې خواره ده الله عز وجل د دې جاهلیت جدیده نه زموږ صغیران او کبیران صالحان او طالحان ټول بچ کاندي د دې حدیث تفسیر ډیر زیات مهم او په دې مرنا واچول او په دې ځای باندې اکتفا کو د بیا د فارو ان شاء الله العزیز یو زر پنځلسم لمبر حدیث د همدې باب دیات وګدو کې به ان شاء الله شروع له هغې نه کو تر هغې پورې چې بل خبرونه د ځان سره ستاسو په قدرمن خدمت کې د وړاندې کولو د پاره راوړم تر هغې د نه اجازت غواړو السلام علیکم رحمت الله وبرکاته ترینوی یا واتساپ.